chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د فرست ایئر لیکوډ چپټر هم سٹارټ کړی و. په دې لیکوډ چپټر کې نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا دی زموږ سره ویسکاسټي باندې بحث کوم. ویسکاسټي اټ از ډینوټډ بای داسې ساين دی ته موږ ایټا وایو. څه ورته موږ وایو ایټا. په داسې ساين د کینګرو په شان په دې ساين باندې دا موږ څه کوو ریپرزینټ کوو. بل خبره ده نه چې دا ویسکاسټي څه ته وایي. د ویسکاسټي مخکې ایکسپلینیشن کوم بیا ډیفینیشن ته راځم. فار ایگزامپل دا یا ساتي دا یو داسې یو پایپ دی یا داسې یو بل داسې یو سیز دی په دې کې داسې یو لیکوډ یو فلوئډ فلو کوي. څه کوي؟ داسې فلو کوي. ٹھیک شو؟ داسې فلو کوي. په دې ایکسپلینیشن باندې ځان پوهه کوي. ګوره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ دا چې زموږ سره کوم والز دي دا فار ایگزامپل دا زموږ سره والز دي. څه دي؟ والز. یا دا چې کوم زموږ سره والز دي دغه دیوال چې ورته موږ وایو دا چې کوم والز دي د دې ته چې دا نږدې کوم د لیکوډ کوم لیرز دی دا به څه وي؟ دا به سټیشنري وي. څه به وي؟ سټیشنري خو پیژنې که نه دا به داسې وي لکه سټاپ موشن به نه کوي. د دې سره به اټیچ وي. د چا سره؟ د دې سره. د دې سره به داسې اټیچ وي. د فریکشن د وجې نه د دې دواړو په منځ کې فریکشن دومره سټرانګ وي چې دا مومنټ په صحیح طریقه باندې نشي. دغه شان د دې او د دې لیر او د دې وال سره به دغه شان فریکشن وي نو دا به مومنټ نشي کولی. ٹھیک شو؟ ها اوس د دې نه علاوه دا چې کوم لیر دی او دا بره چې کوم لیر دی دا به د دې سره څه وي داسې په فریکشن کې وي داسې څه به کې رګړاویږي به. ټیک شو؟ ځکه چې واټر مالیکیول یا لیکوډ مالیکیول دا د یو بل د پاسه سلایډینګ کوي نو چې سلایډینګ کوي نو د دې دواړو په خپل منځ کې به داسې فورس اف اټریکشن څه نسوي. څه به وي؟ فورس اف اټریکشن یا زموږ سره چې دا کم فورس اف اټریکشن مقصد دلته فریکشن دی. لکه فار ایگزامپل زه دا خبره وکړم په دې دا سرفیس دی دې ته چې رانږدې کم لیر دی دا سټاف دی خو چې کله دا لیر دا بهیږي نو دا سټاف کوي دا یې رانیسي. ولې دا سټیشنري بیس دی د څه د وجې نه چې کله دا داسې مخکې ځي نو د دې دواړو په خپل منځ کې فریکشن دی نو دغه فریکشن د وجې نه دا لیر دا یو لیر دا یو لیر دا یو لیر دا لیر یادوم او دا لیر نو په دې کې به څه چل کېږي؟ په دې کې به دا لیر د دې د سټاپ کولو څه کوي؟ کوشش به کوي مزاحمت به کوي. دا لیر به دې ته ریزسټنټ شو. اوس که فرض که موږ دا واخلو نو دا لیر د دې او د دې ترمنځه دومره فریکشن به نه وي نو د ټولو نه زیات چې کوم فلو ده هغه به دا کوي. خو بیا هم دا پوینټ یا ساتئ د دې سایډ نه به ورسره هم فریکشن وي. څه به وي؟ فریکشن وي. چې کله دا لیر چې کوم دی په دې لیکوډ کې دا فلو کوي نو دا لیر او دا لیر د دې فلو نه څه کوي؟ سټاف کوي رانیسي. ولې؟ چې د دې دواړو په منځ کې د دې دا دواړه لیرز چې کوم دي د یو بل سره لګېدلي نو چې دا کله داسې موومنټ کوي نو دا خو د دې سره لګېدلی دی فریکشن کوي فریکشن پیدا کېږي. نو چې فریکشن دلته دی نو مقصد څه دی؟ مقصد دا دی چې دا موومنټ آزاد نشي کولی. نو د ویسکاسټي ډیفینیشن سایډ ته راځم چې کله زموږ سره یو لیکوډ فلو کوي او په دې لیکوډ ته اپوزیټ چې کوم فورس دی لکه فار ایگزامپل دې لیر چې دا کوم فریکشن د سره پیدا شوی دی دا موومنټ کوي او دا یې رانیسي نو سو اټ از کالډ دی ته به موږ څه وایو؟ ویسکاسټي وایو. وګورئ د ریزسټنس اف فلوئډ د ریزسټنس اف فلوئډ یعنی د دې او د دې ریزسټنس یا د دې او د دې ریزسټنس چاته دیتا یا د دې او د دې ریزسټنس دیتا to its flow is called چې د دې د فلو ته دا ریزسټنس شو کوي نو سو اټ از کالډ ته به موږ څه وایو؟ ویسکاسټي وایو. څه به ورته وایو؟ ویسکاسټي. دیم ډیفینیشن یې داسې کولی شئ چې د میجر of its internal resistance to flow چې کله زمون سره
یو لیکوډ دی دا فلو کوي او په دغه لکه فار ایگزامپل دا یو لیر زه واخلم او په دې کې انټرنلی سرزیسټنت د دې د فلو ته پروډوس کیږي نو سو اټ از کالډ دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ ویسکاسټي وایو څه به ورته موږ وایو ویسکاسټي نو دا ایکسپلینیشن هم وشو او ډیفینیشن هم وشو ویسکاسټي څه ته وایي چې کله یو لیکوډ موومنت کوي په دې لیکوډ کې خپل داسې لیر وي خپل داسې فرکشن پیدا کیږي د دې لیر په منځ کې چې دا کم لیر موومنت کوي نو دا فرکشن د وجه نه دا بل لیر دغه موومنت والا چې کم مالیکول دا سلایډینګ والا چې کم مالیکول دا ورته ریزिस्टنس شو کوي دا رانیسی د دې په فلو کې مزاحمت شو کوي نو سو اټ از کالډ دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ ویسکاسټي وایو څه ورته وایو ویسکاسټي ویسکاسټي زموږ سره د دې یونټ سره او بیا خاص طور اس آی یونټس اس آی یونټ وایو کیلوګرام پر میټر پر سیکنډ دا د دې سره د دې یونټ دی یا سمپل تاسو دا هم لیکل شي kg ډیوایډ بای ms دا سی کیلوګرام پر میټر پر سیکنډ دا د دې سره دا د دې زمون سره د دې ویسکاسټي سره یونټ دی سره یونټ دی د دې نه علاوه بل یونټ هم شته هغه زمون سره پایز هغه د موږ سره وایو پایز وایو او یو پایز د څه برابر دی 1/10 کیلوګرام پر میټر پر سیکنډ دا د یو پایز سره د یو پایز برابر دی یعنی کیلوګرام پر میټر پر سیکنډ زموږ سره یو پایز به څومره وي د دې برابر ها یار دې په ځای باندې 1/10 په ځای چې 1 تاسو په 10 باندې ډیوایډ کړئ نو دې ناراضي څه دې راځي دې ناراضي 0.1 ته راځي سره راځي 0.1 دا سم هم لیکل شي kg پر میټر او پر سیکنډ دا سم هم لیکل شي ٹھیک شو دا سم هم لیکل شي دا یو د یو پایز د دې برابر دا سم هم لیکل شي ها د دې علاوه فیکټرز افیکټینګ وای فیکټرز وای یعنی هغه فیکټرز وایو چې کوم فیکټرز په ویسکاسټي باندې ډیفرنٹ دي په هغه کې اونلاین نمبر زموږ سره سره انټر مالیکولر فورسز انټر مالیکولر فورسز ما تاسو ته دا خبره کړې و چې انټر مالیکولر فورسز څه ته وایي انټر مالیکولر فورسز یو سمپل اگزامپل زه تاسو سره دا درکوم فار ایگزامپل دا زموږ سره واټر مالیکول دی سره واټر مالیکول دی او دا زموږ سره بل واټر مالیکول د پارشل پازیټیو او د پارشل نیگیټیو په منځ کې د مالیکول په منځ کې دا یو مالیکول دا زموږ سره بل مالیکول د مالیکول په منځ کې چې کوم مالیکول پورل مالیکول د پارشل نیگیټیو او د پارشل پازیټیو په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی د فورس اف اټریکشن ته موږ انټر مالیکولر فورسز وایي چې کله دا فورس اف اټریکشن سترونګ وي دا فورس دا ما چې په دې ډاټ ډاټ باندې ظاهر کړو نو زموږ سره به دا لیکوډ فلو صحیح نشي کولای چې فورس اف اټریکشن سترونګ وو ویسکاسټي بسوي ویسکاسټي بسوي نو ډایرکټلی ریلیشن دی او که فرض کا فورس اف اټریکشن دا فورس اف اټریکشن د دې او د دې ترمنځ دا ویکو نو ویسکاسټي بسوي ویسکاسټي با بیا زمان سره کوي کو نو سیوابي کوي کو نو ویسکاسټي به کم وي او که فرض کا سترونګ ویسکاسټي با سیوابي دا زمون سره دا زمون سره د ویسکاسټي سیمبل دی دا موږ په دې باندې ریپرزینټ کوو د دې نه بعد دویم موږ وایو ټمپریچر چې آیا ټمپریچر دغه سره څه ریلیشن دی ټمپریچر د ویسکاسټي سره ریلیشن دی نو ټمپریچر د ویسکاسټي سره انورس ریلیشن دی که فرض کا ټمپریچر سیواوي نو ویسکاسټي بسوي ویسکاسټي به کم وي او که فرض کا ټمپریچر کم نو ویسکاسټي بسوي یو سمپل زه تاسو ته دا خبره کوم فار ایگزامپل شهد زرا واخلم چې شهد ما را واغسو او دا زه په ګرمۍ کې ګورم چې آیا په ګرمۍ کې به دا موومنت دغه کولی شي فلو به په اسانه باندې کولی شي او کنه په یخنۍ کې به په اسانه باندې کولی شي نو ګوري ټمپریچر په ګرمۍ کې ګرم وي ټمپریچر سیوا شو نو چې ټمپریچر سیوا شو ویسکاسټي به کم وي ځکه چې انورس ریلیشن نو دا هم به دا شهد به په ګرمۍ کې فلو په اسانه باندې کولی شي ولی چې کله هیټ سیوا کیږي نو د دې په منځ کې چې کوم انټر مالیکولر فورس دا وکي ځکه چې د مالیکولو کاینټیک انرژي کله سیوا کیږي دلته هیټ څه چلو کو د هني چې کوم د ابزارو کو چې ابزارو کو نو د دې مالیکولو کاینټیک انرژي به سیوا کیږي کاینټیک انرژي سیوا شي د مالیکول بده بل داسې لري نو چې لري شي نو بیا په اسانه باندې موومنت کول شي ټیک شو ها اوس که فار ایگزامپل بیا دویم ایگزامپل زره واټر واخلم چې آیا واټر به په لیکوډ فارم کې په دغه فارم کې که فرض کړه لیکوډ واټر چې کله وي یخ وي
او واټر ګرمي وي نو په دې دوانو کې به په کم فارم کې دا په دې کې وسکاسټي سی وای نو یخ اوبه چې کوم وي په دې کې وسکاسټي سی وای سوي وسکاسټي سی وای ولې چې یخ اوبه په منځ کې فورس اف اټریکشن سترونګ کیږي نو چې څومره فورس اف اټریکشن سترونګ وي نو د دې وسکاسټي به سی وای چې فورس اف اټریکشن ویک وي نو د دې وسکاسټي به سی وي د دې وسکاسټي با چې فورس اف اټریکشن وی کو وسکاسټي او بیا سوي سی وای الټا دی د دې نه علاوه سایز اف مالیکول سایز اف مالیکول باندې هم ډیفرنٹ کوي که فرض کا سایز اف مالیکول زمون سره سو لارج ما اگزامپل واغسو د هنی او د واټر نو د هنی چې کم مالیکول دی هغه فار ایگزامپل زما زه اسی داسې سلیکټ کما چې دومره دی فار ایگزامپل اسی سپوزیشن سپوز کما او د واټر چې کم مالیکول دی هغه مثال دومره دی نو چې کله مالیکول غټ وي نو د دې په منځ کې فورس اف اټریکشن سوي strong وي فورس اف اټریکشن به سوي strong وي نو چې فورس اف اټریکشن strong وي نو د لارج مالیکول با وسکاسټي سوي سیوا بوي سبوي سیوا بوي نو سایز اف مالیکول او د وسکاسټي ډایرکټلی ریلیشن فرض کا سایز اف مالیکول سیوا وسکاسټي به سیوا سایز اف مالیکول کم وسکاسټي به کم د دې نه بعد شیپ اف مالیکول باندې بحث کوو په شیپ اف مالیکول کې زمون سره دوه قسمه سری فار ایگزامپل زمون سره دوه قسمه مالیکول دي یو زمون سره irregular shape دی سنه irregular shape دی irregular shape او بل زمون سره regular shape یو regular shape دی بل irregular shape دی irregular shape مقصد سنه ګډوډ شکل لکه فار ایگزامپل اسی مثال ویما دلته یو مالیکول دی د هغه شکل داسې دی فار ایگزامپل بل مالیکول دی د هغه شکل داسې سپیریکل دی نو ګوري دا به مومنت په اسانه کولای شي کدا دایو چې چا سپیریکل چا ریګولر شیپ او خستا شیپ نو هغه مالیکول به سوي مومنت بس کولای شي مومنت با په اسانه کولای شي نو چې مومنت په اسانه باندې کولای شي نو څه چل به وسکاسټي به کم وي اوس که فار ایگزامپل موږ د دې مالیکول وګورو نو دا مالیکول مومنت په اسانه باندې نشي کولای نو چې مومنت په اسانه باندې نشي کولای نو د دې وسکاسټي به سوي د دې وسکاسټي به سیواوي نو چې چا irregular شیپ نو دا هغه به وسکاسټي سوي سیواوي چې چا ریګولر شیپ دا هغه به وسکاسټي سوي کم وي اوس یو امپورټنت خبره ده که فرض کدا سي کوېسچن د لراشي چې آیا زمون سره هني چې کوم نه هغه په هارت او یا په کول سیزن کې په دې دوانو کې به دغه یو سیم ټو سیم هني په کم کې به وسکاسټي سیواوي او که فرض ک سیواوي نو ولې به سیواوي نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله زمون سره یخني وي نو چې یخني وي نو ټمپریچر کمی او چې کله ټمپریچر کمی نو دا یو مالیکول د هني دا بل مالیکول به په سترونګ فورس باندې یو بل سره سوي اټیچ وي نو چې په سترونګ فورس باندې اټیچ وي دی به فلو نشي کولای چې کله فلو نشي کولای وسکاسټي به سوي اوس که فار ایگزامپل څوک د باندې داسې کوېسچن وکړي چې آیا په ګرمۍ کې د شهدو وسکاسټي ولې کمیږي نو تاسو ورته دا وایي چې التا زمون سره سکیږي ټمپریچر سی وایي پس کې په ګرمۍ کې چې کله ټمپریچر سی وایي نو د شهد کې دنه چې کم مالیکول دي د هغه کاینټیک انرژي سی واشي او چې کله کاینټیک انرژي سی واشي نو بیا زمون سره هغه مالیکول ډیر په اسانه باندې موومېنټ کولای شي ډیر زر موومېنټ کوي نو دا کوېسچن داسې نه چې ټمپریچر سیواوي په ګرمۍ کې نو ځکه هني کې وسکاسټي کم وي په یخنۍ کې ټمپریچر کم وي نو د دې په منځ کې فورس اف اټریکشن سترونګ دی ځکه په یخنۍ کې په شهدو کې وسکاسټي په یخنۍ کې سیواوي په ګرمۍ کې سوي کم وي دغه شان تاسو هر یو اگزامپل اخیستی شي چې کله مالیکول یخو نو فورس اف اټریکشن به سترونګ وي چې کله فورس اف اټریکشن سترونګ وي وسکاسټي به کم وي viscosity ba sewawi او force of attraction strong viscosity ba sewawi force of attraction weak viscosity ba sewi viscosity ba lagawi and vice versa da zam sar so viscosity explanation unit and factor effect on viscosity